Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem amma ba'd. An Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu qala lamma ba'athahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ila al-Yamn kharaja ma'ahu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yusihi wa ma'adhu rakibun wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yamshi tahta rahilatihi falamma faragha qala ya Mu'az innaka 'asa an la talqani ba'da 'ami hadha wa la'allaka an tamurra bi masjidi hadha wa أو كما قال عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دغه حدیث مبارک امام احمد رحمۃ اللہ علیہ په خپل کتاب مسند احمد کې نقل کړی دی چې معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ دیتلی یمن ته نو نبی مبارک صلی اللہ علیہ وسلم یمن ته استوي نو پر لاری دی پر دا آس ناستو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا پشور سر روانو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو چا خبری ارتا وکرلے نو آغا بزا تاستوائی ما چی آغا خبری چیشوی او دیر مهم خبری وی نو نبر نبی مبارک صلی اللہ علیہ وسلم ارتا لو چتا بیا راس شاید ما نو بینی که دل اسوائی تز ما پر قبر چیر سی مانا زبا وپاد سویم فبکا معازن بی خی و جڑلا معاز رضی اللہ عنہ فبکا فجراسو جشعن لی فراق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی وزبا دا نبی مبارک صلی اللہ علیہ وسلم سر بیا و نوی نما نو پر داغه و جرل څنګه نو جاړي چې څوک سفر ته رواني او بیا نو ستا محبوب چې در مور او در پلار او در اولاد در چیري داسې محبوب هغه در تو وای چې بیا به ته مانو وینې چې در پلار هم در چیر دی در مور هم در چیر دی در لور هم در چیر دی در زی هم در چیر دی هغه سړی ته توای چې ته به ما ونه وینې شاید او د نبی شاید معنا داسې کیږي چې ته به ما نه ووینې زه به وفات شوی یم نو ده په ژړا شروع کړل نو زموږ نبی مبارک صلی الله علیه وسلم ورته ویل ان اول الناس بی المتقون من کانوا و حیث کانوا ولګور ژاړه ما زموږ نبی مبارک مخ واړوي د مدینې او خواته عادت یې نه کتل د خو ژړل زموږ نبی مبارک صلی الله علیه وسلم عجیب خبر ورته وکړله ولګور د قیامت په ورځ به ما ته هغه سړی نږدې چې تقوادار یې من کانو حیث کانو خدای جوی که چه دی هر سو که کتور یک اسپین یک افغانه یک پاکستانه یک کنڈایی یک امریکایی یک آسٹریلین دی که افریکایی دی که ملیشین دی که دا هر وطنیه من کانو و حیث کانو او پا هر زای که چه دی اوسیجه پرمای پرک نستا منگر که دا پشون که تقوا و دا گناه سه زان ساتی دستور کو حفاظت چه کوی دا غجو حفاظت چه کوی دا جب حفاظت چه کوی دا غ سڑی با ماته نیجې او زما پر سنت باندې د ژوند کوي څنګه چې زما سنتونه چې پر هغه باندې د ژوند کوي اوس ګوره ډېر خلک چې په مدینه کې نبی مبارک ته نږدې دي مګر د عمل په حساب ډېر لیري مګر ډېر خلک بیا ډېر لیري او هغه په لندن امریکا او کاناډا او فرانسه کې دونه د اوو سمندر پار ای خواته اوسیږي مګر په سنت کې ژوند کې سنت دی د رسول صلی الله علیه وسلم محبت لري د ده پر کم مخ جوړ کړی دی د ده پر کم ډوډۍ خوري د ده پر کم تک نو رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي دا سړی به ماته نږدې نو سوم ځان ته مې تاسو ته مې چې پروا نه کی مر هر کال حج ته نسوت للی عمرې ته نسوت للی د جانان قبر مبارک ته نسوت للی صلی الله علیه وسلم مګر بیا هم کموږ د کوپر په وطن کې ناس چې خدای په اسرائیل په وطن کې ناس یو امریکا کې یو په کاناډا کې یو په هر ځای کې یو پاکستان کې افغانستان کې یو بنگلاديش کې یو که هر ځای کې یو که د رسول صلی الله علیه وسلم محبت ما درلودي د ده پر طریقو باندې زما ژوند نو زه رسول صلی الله علیه وسلم ته نږدې یم اگر ته د بدن په حساب زه لیرې یم او که زما بدن زه د نبی مبارک صلی الله علیه وسلم په شار کې یم مګر رسول صلی الله علیه وسلم طریقې زما په ژوند کې نشته نو زه د نبی مبارک صلی الله علیه وسلم سره لیرې یم نو دغه زموږ نبی مبارک صلی الله علیه وسلم معاذ بن جبل ته ویل
إن أولى الناس بي المتقون من كانوا وحيث كانوا وما تبني جي هغ خلقي تجيبو كي چه ده هر وطني ضروري نده چه ده عرب دي که هر جب وائي که انگلیسي وائي که پرانسوي وائي که گنگي دي کار جب وائي که ده پجوان كي سنت دي ما تنجي دي او که ده پجوان كي سنت نسته نو ده از ما سلير دي و هغ خلق چه پا مدينة شريف كي جي المدينة المنورة وي نمي لداتي پا شایستوالی واخه المدینة المنوره شا منوره ده ده روشانه ده ده جانان شار ده که دی پا مدینة المنوره کی او بیا پر سنتم چلیجه دا خونو نور علا نور چو چه دون پا مبارک جوان که سنت تریکی جه سنگه چزمون نبی خوراله سنگه چزمون نبی چشله سنگه چزمون نبی بجیدی نوز در رجب میاش آده شروس وله در رجب پا میاش کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم میراش تطلیو نو انشاءاللہ پا دا میاش کی با دا جانان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک طریقے بیان کو دا دا مبارک جون ما بیان کو دا دا مبارک دا سفر چی میراش تا اسو داغ با بیان کو او نیت ما بداغیه نیت بازموش طولو کزمائی کستاسی طولو نیت بدائی چی دا نبی مبارک صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت پیدا سی من پیدا سی عشق پیدا سی کل مجنو چو ویلا امرو علی دیار لیلا وقبل زل جدار و زل جدار وما حب دیار شغفنا قلبی ولیکن حب من سکن دیار ویزه چی پرده کتسو ده لیلا گرزم گای یو زوال مچوم گای بل زوال مچوم ویزه ده جوالو محبت نلرم جوالو شاعت چی لیلا ده آغا محبت لرم نو اللہ جی مشت ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم عشق راکی محبت راکی ده ده پر طریقو بانجی ده جوان طریقه زمج بدون بای چه اغسی مج بزنسون بای چه اغسی مج کاروبار بای چه اغسی سنگه چه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم مشترا شوالی دی و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین قدر منوز مج چینل امام عبدالحدی ناصر در سر سبسکرائب کی او پا سایٹ کی دا گینٹری بٹن اوکی کی او دا سواب لپار از مج سر دا ویڈیو در سر لائک او شیر کی چه تر نورو مسلمانانو پوری ہم